روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا پیغام تلویزیون گرانو لیدونکو پنن پیشنمی پروگرام کې ازل بیا ستاسو سره زریګو. مخکنی پروگرام کې مونږه د روژې مهم مسایل لو باندې د مولانا صاحب احسان الله سره خبرې کړې وې او هغه راته مهم مسایل بیان کړي وو. زمونږه موضوع په نننی پیشنمی پروگرام کې هم همغه موضوع ده. یو ځل بیا مولانا صاحب احسان الله تر ګرځو زمونږ سره په استودیو کې دي. مولانا صاحب مخکې مونږه د رمضان هغه مهم مهم مسایل بیان کړي وو. یو ځل بیا ستاسو سره همدغه مسایلو باندې یو څو خبرې کوو، یو څو پوښتنې به درنه کوو. یو مهم موضوع چې ده، څوک چې روژه نیول غواړي، روژه نیسي، د هغه دپاره د پیشلمي حکم څه دی چې دا پیشلمي وکړي؟ الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الامین، اما بعد، زموږ پروګرام هم د پیشلمي دی او پوښتنه هم د پیشلمي ده. پیشلمي دا یو سنت او مستحب کار دی، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث کې دا فرمایي چې تسحروا فإن في السحور برکه. وایي تاسو پیشلمي ضرور کوئ، ځکه په دې کې برکت دی. بلکې که موږ وګورو، دا د دې امت لپاره یو رخصت دی چې هغه در سهار در اذانه پورې خوراک کولی شي. بلکې د انس ابن مالک رضی الله عنه حدیث دی، وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم به سحری او پیشلمۍ څه وخت کوي، یا د پیشلمۍ او د سعار در اذان به مابینځ کې به څونه فاصله وه. نو هغه ورته فرمایي چې نبی علیه السلام پیشلمۍ چې به وکړي او د سعار د اذان په مابینځ کې به پنځوسو آیاتو تلاوت کړي. یعنی بیخی اذان ته نږدې وخت کې فجر صادق چې ورته کوي، دغه راختو ته نږدې وخته پورې به نږدې وخت کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم پیشلمۍ کوي. په دې باب کې یو بل حدیث هم راغلی دی، په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وایي دې امت کې به خیر وي تر هغه وخته پورې چې هغه په روژه مات کې هغه څه شي وکړي، عجله وکړي، عجله وکړي، تلوار وکړي. چې مطلب کوم وخت اذان وسي د ماښام، هغه د اذان سره د دې روژه ماتي او پیشلمۍ کې تاخیر وکړي. مطلب دا چې هغه د شپې نه په اوله حصه کې، نه په مابین، بلکې په آخري حصه کې هغه پیشلمۍ وکړي، او په دې کې برکت هم دی. او چې کوم انسان پیشلمۍ نه بغیر روژه نیسي، دا روژه هم صحیح کېږي. ځینې خلک یې هغه د عادت هغه وایي یا زه پیشلمۍ ته نسم راپاسېدلی، دا خوب دونه پر غالبه چې هغه نسي راپاسېدلی. موږ دې انسان ته وایي ستاسو روژه صحیح کېږي، په دې کې شک نشته، مګر افضله او لا خبره دا ده چې ته پیشلمۍ اهتمام وکړي، او په دې کې انسان ته روژه اسانه کېږي او انسان برکت حاصلوي. نو دې د وجې سره دې پیشلمۍ حکم چې دی هغه سنت او مستحب عمل دی. مولانا صاحب محترم، دا خو ډېره غوره خبره ده چې د پیشلمۍ دپاره هغه حکم مونږ داسې یاد کړو، ناظرین لیدونکي به ترېنه مستفید شي، ځکه چې دا هم یو ډېره مهمه موضوع ده. بله دا ده چې لکه چې یو انسان روژه ونیسي تر ماښامه پورې، غوره ورله څه ده په څه شي باندې روژه ماته کړي؟ روژه ماتې دپاره خو ډېر شی نه وي، بهتره څه ده په څه شي باندې باید یو سړی روژه ماته کړي؟ سنت طریقه دا ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم به په خورما باندې روژه ماتوي، او بیا په خورما خو ډېر انواع او اقسام دي. نبی علیه السلام به په رطب تازه خورما هغه باندې روژه ماتول، چې هغه نه بیا عادي چې کومه خورما وي په هغه باندې روژه ماتېږي. خو مطلقاً کم فضیلت چې د کوم شي ډېر راغلی دی چې په هغه باندې روژه ماتېږي، هغه د خورما دی. که چیرې اوس خورما نه وي، نو بیا په دې حالت کې بیا په اوبو باندې روژه ماتول هغه افضله دي. که هغه هم نه وي، بیا په هر څه باندې بیا روژه ماتېدلی شي. په دې ځای کې زه یو مهم خبره ته اشاره کوم. مولانا صاحب، چې لکه هغه د صحت پورې تعلق لري، ځینې ډاکټران دا وایي چې لکه کله چې سړی روژه ونیسي، او بیا خاص کر په دې اوسنی وخت کې چې لکه دې ورځو کې روژه ډېره اوږده ده،
نو په دې وخت کې چې روژه ونیسي نو بیا د روژه ماتي وخت کې دې احتیاط کوي، هغه شی، هغه مشروبات، هغه څه چې څکي چې غازي نه وي، ځکه هغه د انسان د سږو یا د پښتورګو کله پیپسیانې او سیوانا په مطلب بالکل کم دغه کې بوتلانو چې دا ګیس ډېر زیات دا ډېر مضر دی، خلکو ته ضرر رسوي. دا یو عامه موضوع زموږ ذهن ته راغله، دې ته مهمه اشاره وکړه چې باید دې نه سړی ځان وساتي. اوس د روژې په درمیان کې کوم شی نه دی چې هغه سره روژه ماتیږي؟ چې یو سړی روژه ونیسي که هغه کار ترېنه وشي نو هغه باندې روژه ماتیږي، دغه شیونه که یو څه مختصر ډول موږ ته ذکر کوي. ځینې داسې شیان دي چې په هغه باندې انسان روژه ماتیږي، په هغه کې د ټول څه مخکې الاکل و شرب، خوراک او څښاک، په عمد او قصدن څوک دا اخري نو په دې باندې، یا ویچ شي اوبه، په دې باندې انسان روژه ماتیږي. اوس په یو انسان هغه یېره وي، هغه جدا مسله ده، په هغه باندې هغه روژه نه ماتیږي. دوم هغه شی چې په هغه باندې انسان روژه ماتیږي، هغه د خپلې ښځې سره کوروالی، جماع، د سهار د اذانه څخه د ماښام تر اذانه پورې، په دې مدت کې ښځې ته قربت یا جماع یا کوروالی، دا په دې باندې انسان روژه ماتیږي. په دې باب کې ما د ابو هریره رضی الله عنه مشهور حدیث دی چې کوم وخت دی وایي موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په مجلس کې ناستو، نو یو صحابي راغلی، هغه وفرمایله چې ای د الله رسوله، هلکتو زه خو هلاک سوم. نو بیا نبی علیه السلام دغسې پوښتنه وکړه چې تا څه کار وکړ چې ته هلاک شو؟ نو هغه ورته وفرمایله چې وقعت على امرأتي، ما خپل ښځې سره هغه جماع وکړله، یا مو قربت وکړي، یا کوروالی مو ورسره وکړي، نو په دې باندې. نو بیا نبی علیه السلام هغه ته کفاره ور وښول چې یا خو هل تجد رقبه، آیا ته یو مرئی ازادولی سي؟ هغه وویل یا. نو بیا نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې ستا دپاره دوم حکم دا دی چې ته به شپېته ورځې روژې نیسې پرله پسې متصل، مطلب دوې میاشتې پرله پسې روژې. نو هغه هم هغه دپاره مشکل. نو بیا نبی علیه السلام وویل چې درېیم ستا دپاره کفاره دا ده، که چېرې ستا مرئی نه سي ازادولی، دوې میاشتې روژې پرله پسې نه سي نیولی، نو بیا به ته شپېتو مسکینانو ته ډوډۍ ورکړې، روټۍ به ورکړې، خوراک به ورکړې. نو دا د دې کفاره ده. لکه دې کې یو مهم مسله ده چې لکه دا کفاره چې کومه ده په ترتیب ده، دا نه چې د یو چا په اختیار کې ده چې کوم یو کوي. اول ترتیب دا دی چې مرایه به دغه کوي، که بیخي د دې هغه شتون ناممکن او یا د دې چا نه شو کولی، د هغه نه وروسته بیا روژو ته راځي، او که هغه هم نه شو کولی نو بیا وروسته د هغه نه شپېته مسکینانو ته ډوډۍ ورکول دي. یو حکم داسې د تابعین وخت کې په یو دغه دغه وخت چې کوم بادشا یا خلیفه و، هغه په خپلې زنانه ته نږدې شوی، نو بیا ورباندې هغه حکم کړی و چې نه، ته به خامخا شپېته روژې نیسي، ځکه مرایان خو ته ډېر ازادولی شي. هغه حکم بیا مات شو چې نه، دا حکم نه دی، ځکه د الله رب العالمین هغه کوم حکم چې دی هغه په اختیار باندې نه دی، او نه دا چې د قاضي په داسې فیصله چې کومه وي چې کومه د الله تعالی د کلام مخالف وي هغه قبلیږي. نو کله کله دې ته هم سوچ کول پکار چې دا په اختیار نه ده، بلکې په ترتیب باندې ده، همدغه شان چې کفاره په ترتیب سره ورکوي. دغسې چې په کوم شي باندې انسان روژه ماتیږي، هغه د ښځو سره متعلق د دې دا بیماري چې راسي، حیض یا نفاس، مهواري چې کومه ورته وایي، نو په دې حالت کې هم بیا د دې روژه هغه فاسدیږي، په دې باندې هم د روژه فاسدیږي. یا دغسې د انسان څه ډېره وینه ورکي، یا حجامت، په دې باندې هم د انسان وینه روژه فاسدیږي. مشهور حدیث دی چې افطر الحاجم والمحجوم. دغسې که یو انسان قصدن قی خوار او ګرځي قصدن، په دې باب کې د ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی چې من زرعه القی فلا قضاء علیه ومن استقاء فعلیه القضاء. کم انسان د داسې خوای را وګرځېږي بېله قصده، نو په دې حالت کې پر ده باندې قضا نشته، او که قصدن خوای را وګرځوله نو په دې حالت کې بیا پر ده باندې قضا شته. دغسې د مفطراتو یا هغه شان چې په هغه باندې انسان روژه ماتیږي، هغه هر هغه شی چې په هغه باندې د انسان و جسم ته قوت حاصل شي،
زين داسي انجكشنونه دي شغل انسان ولا جيب هغه باندې انسان ته طاقت حاصل دي نو په دې باندې د انسان روجا هغه ماتیش لکه ولګي په د پکیږي اتن د اورمن د پکیږي او بالکل یا دا غسی استمنا مطلب د انسان د خلقو هغه منی په د پلاس باندې هغه دغه کې نو په دې باندې د انسان روجا ماتیش خدا ټول مفترات دي دا په درې صورتو کې د دې لپاره درې شرطونه دي اول دا چې دې په دې حکم باندې خبر دي چې دا کار زکه وم په دې باندې زما روژه ماتیږي دغه باوجود دې دا کار وکي او دا دوم دا چې دې قصدن وکي درېم دا چې دې په خپل اختیار باندې وکي نو په دې درې صورتو کې مطلب د دې خوراکو کې شاکو کې نه پدې باندې خبري چې پدې باندې روزه ماتیږي او د دې قصدن دا کار وکي په یې ر باندې نو وکي او د دې پدې کې او چابل چا مجبور کړی نه دي په خپل اختیار باندې دا کار وکي نو پدې حالت کې بیا د روزه هغه ماتیږي ها مرانه سه د مسواک څه حکم دی مسواک هم یاد نه کو چې دا روزه ماتیږي یا نه ماتیږي دې څه حکم دی په مسواک باندې روزه نه ماتیږي پدې باب کې رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث لي مسواك جديدة مطهرة للفم ومرضاة للرب فدي بان دي انسان صفائي حاصلية او غاشون صفائي او فدي بان دي الله دي انسان سا غرازي كير بالكل مولانا سب محترم كيو تسوك دشبه دخوا خبر زنانة نزده شوي بي يمدارنگ احترام ورطا شوي شيطان تيرستره ورطا منگو يا احترام ورطا د شوی وی او هغه باندې سحر شي یعنی د سحر اذان وکي او د لالمبر نوي د دې روزې څخه حکم دی د دې روزې صحیح کیر د دې لپاره د شرط نه دی چې خامہ خابه د اذان سمخ کې د غسل کړي شه خبر خداغه ده چې د اذان سمخ کې د غسل وکي او د بالکل په طهارت کامله کې خو بل فرض د په روټي باندې مشغول وسو او بل عذر د اذان پرده باندې وسو او په دې حالت کې د جنوب دی او پرده باندې غسل واجب دی نو د روژه صحیح کیږي خو د په دې باندې مامور دی چې د منځ سره مخ کې غسل وکي او بیا منځ وکي او بیا دغه بعد د روژه صحیح ده او مولانا سه محترم زمونږ معاشره کې ځینې خلک چې راجم شي د یو بل غیبتونه کوي یو بل پس خبرې کوي یم درنګ چغلی چې ورته کوم وي نمیمت چې کوم دی کنه خلکو ترمنځ جنگ چول د بره په دې سره رمضان یا روزه خماتی گنه د دې څه حکم دی ک دروغ دی ک چغل خوري ده ک نمیمه ده د ټولو ګناهونه دي او د دې سره د روزه په حالت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړه خو په دې باندې روزه ماتی نه خو د دې سره سره دا ضرور ده چې د انسان د روژې ثواب او اجر کمیږي او دا چغل خوري چې کم ده په دې باره کې مستقل حدیث راغل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمای او صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین فرمای چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په مقبره کې روانو نو نبی علیه السلام یو دوه قبرو والا او ته اشاره وکړل چې فإنهما يعذبان دا دوه قبرو والا چې دي د توس عذاب ورکول کیږي په عذاب کې دي صحابه کرام فرمایي چې دي کما ګناه کړی چې دا د وېس دي د قبر عذاب دي ورکول کیږي نو نبی علی السلام ورته فرمایي چې اما احدهما فکان يمشي بالنمیمه په دې دوه کسانو کې د یو کس جرم او ګناه دا و چې د به چغل خوري کول چغل خوري څه ته وایي چغل خوري دې دوايي چې د یو کس خبره بل چاته راوړي څه د پاره چې د دې دوه په مابینځ کې اختلاف راسي جګړه راسي او شر او فساد راسي نو د دې سره نبی علیه السلام سخت منع کړل او دا فرمایله چې دا د هغه ګناهو سره د تعلق دی چې انسان د دې ګناه د وجه سره په قبر کې د عذاب ورته نو قسم په دې باب کې مستقل حدیث راغلی دی چې کوم انسان د حالت په روژه کې د دروغ او یا شهادت زور او د دې ګناهو سره ځان نه ساتي
نو الله رب العالمين د دو روجي ته هیڅ ضرورت نه لري. نو دا کم گناهونه چې دي د دې انسان په کار ده چې د روژې په حالت کې او په عام وختو کې د دې څخه ځان وساتي. خو بیا هم په دې باندې داسې دا داسې گناهونه نه دي چې په دې باندې انسان روژه هغه ماته سي. مولانا صاحب محترم، د روژې مسایل خو ډېر خوند کوي چې ورباندې بحث کوو. یو موضوع چې لکه هغه د رمضان میاشت روژه خو فرض عین ده هر چا باندې، چې مخکې تاسو په یو بل پروګرام کې ورته اشاره وکړه چې لکه خپل شرطونه په هغه باندې فرض کیږي، نفلي روژې چې کومې دي په دې کې بهتره او غوره روژه کومه روژه ده؟ نفلي روژې چې دي په دې باب کې ډېر احادیث راغلي دي د رمضان څخه. اول زه د پیغام او کتونکو هم ناظرینو ته دا خبره کول غواړم چې روژه چې ده دا یو مستقل عبادت دی او دا خاص نه ده د رمضان مبارک د میاشتې، بلکې هر مسلمان ته دا کوشش کول پکار دی چې په عام میاشتو کې هم د دې عبادت سره خپل تعلق قائم لري. ځکه داسې یو عبادت چې د په جنت په دروازو کې د هغه دپاره یو خاص دروازه خاص ده، هغه ته ریان ویل کیږي او هغه ته به هغه انسانان داخلیږي جنت ته، به هغه انسانان په دې دروازه باندې داخلیږي چې هغه په دې عبادت کې ممیزین وه، په خاص طرې په ښه طریقه باندې دا عبادت ادا کړي، یا دا چې په عام وختو کې هم د دې عبادت سره تعلق قائم ساتلی. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې فرمایي چې یوم الاثنین او خمیس، د دوشنبه او د پنجشنبه په ورځ باندې به نبی علیه السلام روژې نیولې په هره هفته کې، او دا به فرمایلی چې احب ان یعرض عملی وانا صائم، زما دا خوښه ده چې کوم وخت د الله رب العالمین مبارکات زما عبادت د انسان عبادت پیشیږي په دا حالت کې زما روژه وي. د دې حدیثه دا معلومیږي چې په هفته کې دوه ورځې د انسانانو اعمال هغه د الله رب العالمین حضور ته پیشیږي. دغسې د عرفات د ورځې د روژې ډېر فضیلت راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایله چې د زما دا امید دی چې د دې یوې روژې په بدله کې به الله رب العالمین د انسان د دوو کلو گناهونه هغه معاف کړي، د تیر کال او د روان کال، او دغسې د عاشورا د ورځې د لسم د محرم د تاریخ د روژې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایله چې دا د دې روژې ډېر فضیلتونه دي او په دې باندې د انسان د کال گناهونه معافیږي. دغسې د داود علیه السلام روژه چې ده هغه الله رب العالمین ته ډېره خوښه وه. داود علیه السلام څه طریقه وه؟ داود علیه السلام به هره دوامه ورځ هغه روژه نیول، یوه ورځ به روژه نه نیول او دوامه ورځ به روژه نیول. مطلب که موږ وګورو په کال کې 316 ورځې دي یا 12 میاشتې دي، شپږ میاشتې به د هغه روژه وه، شپږ میاشتې به د هغه نه وه روژه. دغسې د ایام البیض په باره کې د دې ډېر د روژې امر به رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي چې تاسو په میاشته کې درې ورځې روژه نیسئ، دیارلسمه، څوارلسمه، پنځلسمه. او دغسې د دې څخه علاوه چې د کومې ورځو روژې ډېر فضیلت راغلی دی، هغه د رمضان مبارک میاشتې بعد چې کومه میاشته ده هغه د شوال میاشت. دې باره کې د ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه مشهور حدیث دی، او فرمایي چې من صام رمضان ثم اتبعه سته من شوال فكأنما صام الدهر كله. صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی، وایي چې کوم انسان د رمضان مبارک میاشتې روژې ونیسي او بیا د دې بعد د شوال په میاشت کې شپږ روژې ونیسي، نو ګواکې ټول عمر د ده روژه ده. د چا دپاره چې هر کال یو انسان دغه عادت جوړ کړي چې د رمضان مبارک میاشتې بعد په شوال کې شپږ ورځو روژې ونیسي، نو ګواکې ټول عمر د ده روژه ده. په دې کې یو بله د الله رب العالمین و احسان ته هم اشاره ده، ځکه یو انسان چې یو عبادت کوي د یو عبادت ثواب او اجر په لس ګناه باندې ورملاوېږي. نو د یوې میاشتې روژه چې ده هغه به د لسو میاشتې د روژې ثواب او اجر په بدله کې به ده ته میلاو سي، د یوې میاشتې د روژې ثواب به ده ته په لسو میاشتو د روژې په هغه په مقام په بدله کې به سي، او دغسې د شپږو میاشتو د شپږو ورځو
روژه چې دا هغه به د دوو میاشتو په بدله کې یو پلس چند اجر ورته الله تعالی ورکړي. مسائل خو ډېر زیات دي او خوند هم کوي شیخ صاحب چې تاسې مسائل بیانوي او ناظرین او لیدونکي به ترېنه فایده اخلي. خو زمونږ د دې پیشتمي پروګرام چې کوم دی د وخت ډېر کم دی، هغه وخت زمونږ استاسې پوره شوی نو مونږ د لیدونکو نه اجازه غواړو او شیخ صاحب له دې الله تعالی اجر ورکړي او مونږ او تاسې د الله تعالی د رمضان په میاشت کې د صحیح عبادتونو کولو توفیق راکړي. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.